Ucrainą, gatunku Assalamualaikum. Mă rog, mă știu, nu, dar nu mă rog, eu pălă video și eu tot. Arif, ca mă rog, de handaranu, de am, am, nu cău, ce am văzut părușu, pe măsăilu, mă rog, mă rog, mă rog, mă rog, mă rog, de mărgăi, nu cău, de te dămâni să nații, eu rog, mă rog, tatu, te am văzut părușu, pe aici, eu ți-o xăbări ochi. Lasu, de cam ce au să nu mă gândă Midoriu, și a ce-o gândit, pentru că, în alea, ce părând, răspat, de oroa, că adie, pe fiale, de tasu, să fiale. چې ورونه غلې وځاله سه وځاله څنګه اعلان کړی رسه اته هم لپاره میډیا کال نه لپاره دغه شانتې د خبر پروست لپاره اعلان وکي دغه چې هغه غریبانان دي هغه تعالی ځانان دي او قرضدار دي پوه شوې په قریب کورونه کې ناست دي او ډېر زیات غریبانان دي دم نه مخې کې دکان کې اخوا اخبار خرڅوي اخوا کته اخبار خرڅوي په ډېر شهر اخبار خرڅوي ډېر زیات غریبانان دي او په باره مې ډېر خبرې سره اته اندره ساتيان مان نه خپا چې هغه له اعلان کړی دی هم دا وایي چې موږ اخبار پرو ته بار اعلان وکړي کنه او اخبار خو نن سبا ډېر خلک کم تر ګوري ځکه چې سار راشي هغه ولاړي نو څلور اخبار پنځه اخبار شپږ اخبار خرڅېږي او نن سبا ټول نیټ راوته نیټ باندې اخبار ګوري او هر نه سیوا غریبانان دي پکې او ناجوړ دي پکې ډېر شی پکې ناجوړ دي بس په کور کې سل مسلې او پاره مانه گزارنه کی گیره مه غایب او ګرو کې سره گزارنه کی نو زارا ته دم دغه اپیل لې چی اخبار پروش ته بار دې تاون ډېر ډېر شکریا دا دمو غو ورور دې او اخبار پروش متعلق په تاسو ته اوسو خبرې کوي پرون وزیر اعلی راغله او دې سواد ته اخبار ګورو چې کوم دې ډېر په غربت کې اخبار ایجنسی طرفه په خرج کې دې ته قرض نه لري ستاسو نوم څه دی او غریبانان چې کم دي نهغانې شته چې کم دي نه اسانۍ چې ذریعه چې کم دي لوی ولا ورکړې نه ده غریب ټپسنه چې کم دی سره په مینګور کې د اخبار پروش و د سره رسنیو نشته پرون چې وزیر اعلی راغلی او د اعلانونه یې کړي وو د هغې په باره کې ستاسو څه خیال دی چې دولسه په کار وو پرون چې وزیر اعلی هم راغلی وو او د هغې د اخبار پروش په باره کې چې کم دی هغه د سره رسنیو نشان نه لري او دا خو لکه دې نه په کار دي چې د نورو طبقو لپاره چې کم دی هغې اعلانونه وکړل اخبار فروش خدا چې کم دی اوس په پاکستان کې سره داسې حدیث وشي که نه نو اخبار ورسی نن سبا د فیسبوک او ټکټاک کې راوتي دا ټول څه خو دروغ دي او دا خو اوسنۍ زمانه کې چې کم دی نو زمونږ یې وزیر اعلی له پکار دي چې دې غریبانان خلک دي د کرایانو په کورونو کې اوسېږي کارونه یې نشته او بس یې د اخبارونو په ایلاسو کې نیولي رانیولي او یو ته ګوري او بل ته ګوري دا وزیر اعلی له پکار دي چې دیره له داسې انخاول یا مقرر کړي غریبانان خلک دي که نه هغی په کورونو کې اوسېږي نن سبا چې دی نو حالاتو ته وګورې هر یو شی د یو په طریقن دی دا سابقه پرویز خټک وزیر اعلی چې دی هغه د اخبار فروش لپاره چې کم دی نو دس لکو روپۍ اعلان کړی وو نو دا له څنګه چې کم دی زمونږ د سواد وزیر اعلی چې د اخبار فروش له څنګه دي چې کم دی صحافیانو نه اعلان کولی شي او اخبار فروش او غریبانو خلکو ته پاره چې کم دي نو دا بس دا اوس یې وایي چې خبره چې کم دي نو هغه نظر بندي ولې چې کم دي هغه کې بس څه تر کې ولې پټي او نور د غیر غریبانو لپاره چې کم دي نو څه سهولت شته او چې کم دي سهولت شته نو زموږ وزیر اعلی له پکار دي چې د دې غریبانو خلکو ته پاره د دې اخبار فروش لپاره چې داسې د نقدو پیسو اعلان وکړي دین څه تنخواګانې مقرر کړي دا خو جی غریبانان خلک دی بدی مانی جی رحم وکے دا خو دا اللہ دا طرف چی کم دی نو دا اس پونی مانی پتن لگی چی یو کهر را نازل شوی دی هر یو شی چی کم دی دا یو پتری پن دی هر یو شی دا یو پتر پن دی نو مزید اللہ لی پکار دی جی دی اخبار پروش و والا دا پار دی کنی نفتو بیسو تا مرگانی والا مرگانی اخبار پروش پاک مانی خبر آکرانا زمونگا دا خواست وزیر اعلی صاحب تا چې د دې غریبانو خلکو لپاره پلیز تاسو چې کم دي څه توجه ورکړئ او د دې له څه تنخواګانې مقرر کړئ د دې لپاره چې کم دي تاسو ته خواست کوم چې د دې لپاره تنخواه لپاره یو اعلان وکړئ مهرباني وکړئ اخبار فروش ممبر پاتې شوی یم خو نن چې زموږ کوم ملګرو کوم آواز اوچت کړی دی نو خپل چینل یې نو ماشاءالله
زبری من ډیر زیات خوشاله ما اخبار فروش ډیر غران ده نن سبا په 300 او 400 روپۍ د انسان په اسم نه کیږي او لگا ټول مرګره لگا خراب دي نو پکار دي چې وزیر اعلی دم پکار و چې زو زفارم سره امدا سره کړه تا خو هم مخکې اخبار فروش کوله او تاسو په سو جوات باندې کار پرې خو دې ولې ستاسو سره تقریبا یرا جی مخکې ماشاءالله اخبار پروګرام ډېر خپل پروګرام او اخبار به خرڅېدو من ته به یو مزدوري هم پته کېده او خبره داسې ده چې اوس په دې ورځو کې اخبار چې لږ کمزوری شوی دی او زموږ دا ملګري دي بیا هم لکه زه د آریان یم چې لکه دو لکه د دې وخته پورې لکه بیا هم دغه اخبار هغه خپله محنت کوي او دغه شی دی هم شی دی نو لکه په دې وجه لکه دو بیا هم ماشاءالله خپل هغه محنت کوي خپل دغه نه پرېږدي خو لکه بیا هم لکه سوات وزیر اعلی دا په کار وچې دوی زپاره فیکس لکه ډېر خپل پروګرام کړی لکه دوم په دې اخبار کې لکه پاتې شوي دي د دو حق دی او میډیا خو دغه خبره کم دی خوشحالي خبره ده په دغه هم ډېر زیات خوشحاله یو صافیان هم زموږ وروڼه دي بالکل خو لکه تاسو نه بکې هم په کار وه د دې صافیانو هم په کار وه چې تاسو وروڼه ستاسو د آواز اوچت کړی چې د آواز شو چې صافیان اوچت نه کی او د سیاستدانان اوچت نه کی پہچان چې د اصل کې چې د زموږ په پروش باندې جوړ بالکل بالکل جی ولې چې په پروش چې خپل بارونه زه ته ورنه سي نو هغه پہچان نه جوړي نه جوړيږي نه صاحبانه جوړيږي نه سیاستدار جوړيږي دا وخت دې په بار کې تاسو وایئ چې دا دونې لرنه هو شو له لار چلا په چې موږ په بار په دې کې نو په پروش باندې هو شو کې نه راشي پکن دي بس په کار راځي اوس اسمت فضل حکیم نه چې دا هم لګا خبره د کوم وخت نه یيني تاسو یې نه لکه ورل په دې سپات کې نګور کې لوشه تاسو نه ګوري کنه درم نه پکار نه چې لکه دوی هم لکه کوشش وکي یا مسوت وزیر الله یا په خپل امداد یا د افغانانو لپاره د دوه دې د ډېر گزارې یو مخ کې پرویز خټک سابقه وزیر الله او هغه خپل نوخر او په پروش لپاره لس لک روپۍ اعلان کړو او تاسو وایئ چې وزیر الله څه پکار دي چې هغه پکار نه کوي چې څنګه د میډیا د کومه د شو سره سسون کړه او د شتاسو بکه مارته او هغه خلک اړین ستاسو جوړیږي سره زوږي